په کوهاټ کې د 2024 عام انتخابات تر سره کولو په اړه د جی یو سی 9 ډیویژن په مشرۍ کې غونډه شوې، چې په کې اعلی پوځي چارواکو، پولیس افسرانو او د ضلع انتظامي نمائندګانو ګډون کړی. د شمالي وزیرستان په تحصیل میرعلي کې د زیړکي او محمدي قبیلو ترمنځ د روانې شخړې د سوله ییز حل لپاره پوځي چارواکو مشرانو ترمنځ جرګه شوې. د دیر د خال تحصیل په تورمنګ سیمه کې د پوځي چارواکو او د سیمې د مشرانو ترمنځ په شوې جرګه کې په سیمه کې د امن د ټینګښت، د عامو انتخاباتو د پوره امن ترسره کولو او د ځایي خلکو د ستونزو د هواري لپاره په مؤثرو تجویزونو اتفاق شوی. په لکې مروت کې ګورمنټ پرایمري سکول ونډه سرور د پاک پوځ لخوا د بیا رغونې او بحال نفس فعال کړی شوی او ویل شوي سکول د خرابو حالاتو له وجې د ډېر وخت نه غیر فعال و، چې له وجې ماشومان 2 کیلومتر لرې سکولونو ته تلل. د خیبر ضلع بازار زخه خیل کې د فرنټیر کورنر په همکارۍ جوړ شوي ویډیا طبي کیمپ کې د 450 څخه زیاتو ناروغانو ته ویډیا طبي سهولتونه ورکړل شوي.